پخو اوال دا واخلا بچی می درل عالم ک او دا واخلا زوی می در حافظ ک بچی می دل قاری ک ستو نه ما پخو ولا ستا پکور ک می درل عالمان در عالمان در دی وجن اون ما سر محبت کوی ماتے کسو چ پاکستان کی ترقی نشتا میں دا چا در تبیل درو کوئی دا ترقی نہ دا ہر سیس قیمت پتا رکھے راو فرمائے کہ گبرانا نہیں ہے گبرانا نہیں ہے شیرین کو تو والا ہوا ہے گبرائیں گے نہیں ہوا ہے گبرائیں گے نہیں پالوانی کوا چاگی کی وردش کرکٹ کوا تری ورسی علاکہ وطن والو ہوایا لر برٹو ہوایا شاک سی روزہ بلگو انشاءاللہ تبلیغ کی سی روزہ بلگو اور ستاسو شبی جمعی کا شبی دواری شبی جمعی تبا سوک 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 کارداری پیدر کارداری I just have to become since the pension. بچے میں در عالم کا او دا واخلا زوی میں در حافظ کا بچے میں در قاری کا ستا اولا ما فخو والا ستا پکور کی در عالمان دا عالمان دا دیو جن اولا ما سر محبت کرے آنا او دا ناری ٹونی گڑی وڑی دی وائے انجینیرانو پختانو په جګړو کې پی ایچ ڈی کړی دا نو ججان وکیلان د پولیس محکمې افسرانو دې هر څه سری مال په مسجد کې مسلمان امام اوسې قدرتي واخلا ملا سره بالکل ډاکټر پکار دی انجینیر پکار دی سائنسدان پکار دی پایلټ پکار دی او چې ما وی امام ګلا دې فری وای په مسلمان امام روچارا روانا تراود پر حافظانو